شجات دوس بطلة نن سبا هر سوك لون قوخي او زمار مانده جي سيو نوي پراجيكت لونج کما کافري او اغام تا پري بنوم پري گارمنٹ سب خورا سو خود آغي بنام اکول پا کار دی کنا نو بختورا دا زمالور اتستوه تسنگ خبری کیتا تا دمرا حیرانا ولی شوی اغو سو خیار اشوا لوه اشوا پا کار دی جی تا آغي بنوم خمسوی کنا گورا تا خبری چې دا گارمنٹس دا فیکٹری لگول دا زمار مانو او تا چوز دا فیکٹری لگیم نا دا آغي بنوم نو سجادا ټول واک اختیار خوب هم ساسو پلاس کی وی مونږه جزانه خزه خوب په کورونو کې ناشتی یو واک اختیار خود زمانه نه زمانه اوسره ته ملو شو زمانه خو هغه نوکرانم خري اکاونټ ته تنخوا راځي کنه او زمونږه چی هغه جوینټ اکاونټ ته هغه کور شاین انسان خو ځان ظلم سکی خو دل پکار دی نو ولی سجاده مونږه دواړه بیل یو سو سب مونږه دواړه خو ارس شریک دی ها چې تا ته دار سه داسې ښکاري نو بیا دار سه زما په نوم کې ولې نه ولې سجاده ستا بیا هیر شو زما بابا جان خو د وفات کېدو نه مخکې ډېر څه تاپسې لیکلي وو او لیکلي وو راپسې چې نه یې غشتې شم او نه یې خرڅولی شم بزنسمین چې وي که نه هغه کارونه مخ په وړاندې بوزي خرڅوي یې نه خو د دې دپاره بزنسمین له با اختیاره کېدل هم پکار دي تاسو خو هم با اختیاره یې ډېر با اختیار یم د روپۍ روپۍ حساب خو راسره کې ما تاسو نه کله حساب غوښتی دی خیر دی لیپټاپ کې مر څه شته دی فایلونو کې م شته همواله زما دا موبایل هم چیک کول شي ګوره سجاده تا هسې خفه کېږي هسې خفه کېږم بیټري لګې ته پری په نوم او که نه مشهوره به شي بختوره ده